پکی مطرح نه قومیت نه سمت او زور ده افغانستان د ټولو کور ده. ګرانو هیوادوالو، آیا غواړی چې ستاسو د هیوادوالو په وړیا ډول درملنه وشي؟ آیا غواړی چې د بې وزله هیوادوالو ژوند وژغورئ؟ ستاسو جواب به هو وي. بله، نو ستاسو پر وخت مالیه د دې باعث ګرځي چې صحي برخو ته پر وخت معاشات وړاندې شي او صحي برخه لا پیاوړي شي. تاسو یې شاهدان استئ چې ورځ تر بلې زموږ دولتي شفاخانې مخ په لوړېدو دي. دا هر څه ستاسو په مالیه دي. نو راځئ چې خپله مالیه په خپل وخت ورکړو او د بېوزلو هیوادوالو ژوند وژغورو. زموږ مالیه زموږ هیواد زموږ راتلونکی. مالیه یې ما، کشور یې ما، آینده یې ما. افغانستان د ټولو کور دی. که هزاره تاجک ازبک دی زموږ ورور دی.